خوکاجنډه سپینې یو کتورې پښتنو ستاسو زړونه دی الله یو بل ته سپین کړي، چې ستاسو زړونه یو بل ته سپینی پښتون به د پښتون وینه نه تویي، پښتون به د ځمکې په وجه باندې بل پښتون نه وژني، تر زوی به د جایداد په سر نه وژني. دومره قمقلان یې تاسو چې دا جایداد دا هر څه په دې دنیا دا پاکستان افغانستان هم په دې دنیا ما او تا پکې نه پښتنو خپه نه شئ، خو تاسو ډېر سپک خلک یې، ستاسو ډېره سپکه خوله ده، د دې خولې د وجې تاسو تباهي، د دې خولې د وجې تاسو غلامان یې، په کور کې تاسو کنځل، په ټیک ټاک تاسو کنځل، بې اتفاقي په تاسو کې نشته. تاسو هغه سپی چې د ګیټ نه خوا یو بل ته غاپئ، خو چې کله ګیټ کولا شي بیا ایسم نه، تاسو په یو بل پورې غاپئ، په یو بل کې اتفاق را پیدا کړئ، سم سوچ راولئ. ما د اوسه پورې داسې پښتون ونه دی چې ښه یو سوچ امپلیمنټیشن کړي، ما چې همیشه پښتون لیدلی دی پسخه خوله پسخه حل غلام د زر ریال ګو د پاره چې دی د خر په شان جرې په ځمکه لغړېږي او زر ریال ګټي، ښه سوچ راولئ، کاروبار شروع کوي. غټ حرامیان یې تاسو د یو بل خپې وهئ، د یو بل خپې وهل بند کوي، چې د یو بل سره میلاوېږي یو بل ته سر ښکته ساتئ، سترګې مه راوباسئ په یو بل پسې، د غریب سړي زامنو اتفاق راولی چې الله په تاسو رحم وکړي. آنلاین کاروبار شروع کړئ، د ښځو بچو سره کوالټي ټایم تیروه، په ښځې دې آواز مه راوباسه، له ځانه سپی مه جوړوه، ته سپی نه ته انسان یې، خور ته کنځل مه کوه، مور ته کنځل مه کوه، په ټیک ټاک د سپو په شان کنځل مه کوه. یو ځان کې چینج راولی، چې تاسو ځان کې چینج راولی که نه، نو بیا عربی تا ته کلب نشي ویلی، هغه عربی نه تم سپی وایي، څه وکړو عربی د تم سپی وایي، ولې؟ دا ستاسو د سوچ، دا ستاسو د اوټنې بیټنې، دا ستاسو د کپڑو، دا ستاسو د خولې. خپله خوله هم قلا ده هم بلا ده. د یو بل سره په مینه اوسئ، د یو بل سره په اتفاق، یو بل له لاس ورکوئ، یو بل له دیکې مه ورکوئ، یو بل راوچتوئ، تاسو به ښه قوم جوړ شئ. خو که دا چل کوي او پردی مزدوریانی کوي، د دې فضول خرچیانو نه قلار شي، د ګړو نه صابونونو نه موبایل نه قلار شي، ځان له رشکې والی خلکو لی ورکوي، ځان له پیسو انکم جوړ کوي، ځان له لاره برابر کوي، ځان له ښه ژوند جوړ کوي، تاسو برابر یې، الله دې په تاسو رحم وکړي، د غریب سړي زامنو.